Bismillahirrahmanirrahim. Then زموږ topic the logical conditions. In Python, logical conditions are used to make decision in our code. چې کله موږ په کوډ کې decision اخلو نو د هغه لپاره موږ څه کوو logical condition یوز کوو. اوس عام طور پر چې کوم logical condition یوز کیږي نو هغه د comparison یا comparison operator یوز کیږي. دا کنډیشن چې د کمپیریزن لپاره یوز کیږي د پر موږ کمپیریزن اپریټر یوز کوو لکه فار ایگزامپل ایکوال ټو نو دا ایکوال چې د راځي صرف د ایکوال لپاره لکه فار ایگزامپل 10 ایکوال 10 نو موږ په پایتون کې به څنګه لیکو موږ به لیکو فار ایگزامپل یو موږ ا ویریبل ورکو یو ل بی ورکو نو موږ چې ا ایکوال بی اټس مینز چې بالکل ایکوال نت ایکوال لپاره چې د سمبل د ایکسکلیمیټری مارک ایکوال دا نت ایکوال لپاره راځي دا سمبل چې د greater than د پاره دی less than د پاره دی دا greater or equal دی لکه موږ عام حالاتو کې فور ایگزامپل موږ دلته لیکو کنه فور ایگزامپل موږ دا greater د سمبل ولګو دا زموږ سره ګوره 10 is greater than 5 نو دا زموږ سره greater سمبل دی دا سمبل چې د less than دی دا greater than or equal ګوره لاول سره غله greater بیا سره غله equal نو greater than or equal greater هم کې د شي equal هم کې د شي دوه کنډیشن شول بګي او less than دا less than شو or equal شو اوس ګور ردی یوز کو لکه موږ لاول از د کو equal to بسنګ د equal to د بار دو equal سمبل ورکو لکه فور ایگزامپل a is equal to 5 b is equal to 5 دوه equal دي a ویریبل له پاګه موږ ویلیو سٹور کړی دا 5 په b کوم ویلیو سٹور کړی دا 5 اوس موږ ته وایو f if مون condition یا logic build کو ګور if a equal b بیا کولون print a is equal b اوس کا a او b برابر ਹੁੰਦੇ بلا میسج را print کوي کا a او b برابر نو لکه فور ایگزامپل a is equal to 7 او b is equal to 5 برابر نشول نه else نو بیا به دا میسج print کوي دا د مسره د equal لپاره دلته موږ رالو جپټر درالو دلته یو دا کوډ ولګو چې a is equal to 5 b is equal to 5 if a equal b print کوي به دا میسج else کداغه کنډیشن نف ټرو نو نو دی به بیا دویم کنډیشن تر کوزي کې او print دی به دویم print کوي لکه اوس ګوره a او b equal دي نو میسج سره a and b are equal was let's suppose موږ دلته واغستو دا 10 واغستو دا ورن کو was a equal 10 دی b equal 5 دی نو دی موږ سوي a is not equal to b ځکه چې a equal نو په دې طریقه باندې مونږه د equal اپریټر چې دی نو هغه یوز کوو بیا د موږ سره نت equal کوم ځای یوز کوو نو ګوره x دا څنګه چې موږ واغستو نت equal لپاره خو دا لپاره موږ دا نت equal exclamatory mark equal یو واغستو دلته موږ رالو او جوپیټر ته رالو بیا موږ دا رن کو x یو واغستو د 10 او if x not equal ګوره دا not equal 5 کا x برابر نه و د 5 نو دی به دا میسج پرنټ کوي که برابر شو نو دی به else که دغه میسج پالس شو دا میسج پالس شو نو دی به دی سټپ ته راکوشي بیا موږ دا پرنټ کوي نو else print x is equal to 5 اوس دا خو صرف دی لپاره راغی کنډیشن لکه کوېشن زموږ لا بالکل په سرفیس باندې دی ډیپ نه دی ځکه x equal 10 او نت equal نو ګوره x خو ګریټر هم کېدی شي لیس هم کېدی شي او نت equal هم کېدی شي درې کنډیشن جوړیږي کنه نو دلته موږ ولیکو انټر یو کوم تم سره راغی x is not equal to 5 الته ګوره د x اوس دلته موږ ولیکو x equal 5 نو موږ x equal 5 ځکه دا کنډیشن موږ لیکلو چې x is equal to 5 اوس د دې نه موږ سکو د نت equal کو د میسج هم سره بیا سره جن دا سمبل لازم اوس دا په کیبورډ کې په کم ځای کې د دې پر وزور شم زه بدلته ولیکم او اس کې آن سکرین کیبورډ ته براشم دا تاسو لیدای شئ چې دا 1 دی 1 په دې 1 باندې ایکسکلیمیټری مارک دی او دا ګریټر دی دا لیس دی دا زموږ سره کوما ده دا فول سټاپ دی دا کوټیشن مارک دی کوټیشن مارک دی او دا چې دا کولون دی خو د دې سره بیا مونږ شیفت وهو لکه اوس دا مونږ ایکسکلیمیټری مارک پکار دی نو مونږ به د دې سره شیفت او 1 به کلیک کوو دا به ایکسکلیمیټری مارک رالی بیا په دې ورپسې چې دی هغه بل اپریټر چې دی
کمپیریزن لپاره د لاجیک بیلډ کولو لپاره موږ کو ګریټر دین د ګریټر دین سمبل دی وزم سره ګوره h equal 20 h خو ویریبل شو بلکې موږ 20 ویلیو فوټ کړه سیو یو کړه پکې دا د دې نه سی وکم موږ غستې شو خو وته موږ لاجیک بیلډ کوم وای اف h کچرته h ګریټر و د 18 نن دی به دا میسج راولي صبر راولي you are older than 18 کا د age د 18 نه ګریټر نو نو دی به else دا میسج براولي چې you are 18 or younger نو کبدی کې موږ بیا بل لکه فور ایگزامپل f equal to 18 بکې راولو less than 18 بکې راولو نو موږ به کې بیا elf یوز کوو هغه له وروسته راځو ان شاء الله اوس موږ رالو دلته د ولیکو age یو واغستو 20 if age greater 18 میسج به درازي او else کدا غنو نو بیا دویم نمبر د دویم میسج راځي نو ګوره چونکه age 18 دی نو میسج راغی you are older than 18 وکم let's suppose the age راغی 15 نو دی بیا سو you are 18 or younger ځکه میسج وته موږ لیکل دی you are 18 or younger اوس دا میسج چې کوم لیکو دا موږ پته ده چې دا به موږ سره په کوټیشن مارک سنگل کوټیشن کې لیکو که په ډبل کوټیشن کې لیکو بیا په دې ورپسې چې دی کنه هغه less than دی لکه فور ایگزامپل سکور equal 75 if score less than 80 نو دی به دا میسج راولي چې you score less than 80 که سکور د 80 نه دغه کنډیشن نه فرو کېدو نو else your score 80 or more سیواو نو بیا به دا میسج راشي دلته مونږ رالو او وسکور ولا مونږ ورکو 75 رن یو کو نو مونږ ته وځي you score less than 80 was دا سکور نه دا مونږ د 80 برابر کو نو میسج راځي you score 80 or more او کوسه مونږ 85 کو نو دغه میسج راځي ځکه چې دا ته مونږ لیکل ک less than 80 خو میسج به دا راځي کا greater than 80 نو بیا میسج دا راځي بیا په دې ورپسې چې دی کنه هغه greater لاول greater سمبل دی او بیا equal greater or equal لکه greater هم کې دی شی او ویلیو او equal هم کې دی شي x equal 15 if x is greater or equal 10 که ویلیو د 10 نه greater و یا equal هم دی به دا میسج راولي چې x is greater than or equal to 10 که دغه کنډیشن نه پروف کېدو نو بیا به else دی به پرنټ کوي چې x is less than 10 دی به بیا د 10 نه less پرنټ کوي وزمون سره د x ویلیو سره x equal 15 چې x equal 15 دی نو د دې مطلب دا شو x greater than 15 شو نو چې x greater than 15 شو نو زموږ سره به دا میسج راځي اوس که equal شو equal greater or equal to 10 نو میسج به دا راځي که greater او که equal او که دا دوه کنډیشن نه پروف کول نو بیا به دویم میسج راځي نو بلې ټیم کې کوم x تو ګورو نو x greater than 15 x greater than 10 دی ځکه موږ دلته لیکل دی x greater or equal to 10 نه greater than نو دی به دا میسج راوړي چې x is greater or equal to 10 رن یو کو نو x is greater than or equal to 10 او که فور ایگزامپل د موږ واغستو 9 نو دویم میسج برازي چې x is less than 10 دا میسج بر بیا راځي بیا ورپسې زموږ سره چې دی less than or equal less than لکه y equal 25 if y less than or equal 30 د کنډیشن وته مونږ کې خو نو دا پرنټ کوي سو y is less or equal to 30 else کدا غنو د دویم کنډیشن پرنټ کوي جوپیټر ته راړو رن یو کو او د y ویلیو پکې فوټ کړه 25 رن یو کو میسج راغی چې y is less than or equal to 30 ولې y is less than or equal to 30 او د y ویلیو سره 25 ته نو د بیا ان شاء الله د ډیټیل نور بیا ډیټیل بس بیا ځو که خیر ان شاء الله نیکست ویډیو کې